بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله دې وکړي روغ جوړ بایاست. راځو فوټوشاپ پروګرام ته. او په فوټوشاپ کې نن به دا ووایو چې لیسول ټولز کمانډ څه کار کوي. راځم د باندې رایټ کلیک کوم او دلته موږ ته لومړی لیست ټول د لیست ټول څخه هدف دا چې دا موږ ته څه سلیکټ کوي. سلیکټ څنګه کوي؟ زه کنټرول پلس هم داسې کوم لکه رازوم کوم. دا مې چې رازوم کړه، له هغه څخه وروسته راځم رایټ کلیک ریزول ټولز انتخابوم یا ال شارټکټ ده. نو تاسو کولی شئ د په واسطه څه وکړئ، په همداسې رایټ کلیک به په چیغ نیسئ. تاسو به څه کوئ، دا به داسې انتخابوئ چې داسې دا مې انتخاب کړه دومره ځای، داسې ښه په دقیق سره به دا څه کوئ، ډېر به په رازوم کوئ، دا به داسې سلیکټ کوئ. دا ټول هم چې سلیکټ، دا خو زما اوس هغه کار وکړ تاسو ته، دا هم چې سلیکټ کړه دومره. اوس کولی شئ دا څه کوئ، موو کوئ، دا ورته موو کړه، دا ځینه راواخله بل ځای کې څه کړه، ورخطا کړه، راسه دلته چې کړه، دلته به یې خطا کړې داسې شکل کې. کولی شئ داسې شکل کې دا څه کې جوړ کړئ. مختلفه ډیزاینونه دي، بیا الخارج څه کوو، کار کې کوو. کولی شئ مخ ته هغه ته څه کې راولئ، یو له هغه نه څخه مخکې بل له بل څخه څه کې مخ ته او شاته څه کولی شئ، دا بیا راولئ. هغه بیا وروسته کار کوو، خو مطلب سلیکشن ده. تاسې هغه سلیکشن وویلې، د سلیکشن باندې هم څه کېږئ، آګاه کېږئ یا هم پوهېږئ. نو تاسو کولی شئ دا څه کې راولئ. اوس دا به داسې بوځي، هغه سلیکشن مو هلته راوسته، دا کولی شئ داسې راولئ. داسې دا څنډې غواړئ نه غواړئ، دا ټول همدغه کار ده. زه کنټرول ډي مې کړ، کولی زه ورته وایم چې زما دغه خالي دومره ځای ورته پکار داسې، دا ټول دا به بیا څه رقم وکړئ، یا دا دومره خالي د سر ځای ویښتانو هغه مې پکار دی ورته. بیا به راسئ رایټ کلیک وکړئ، ریسل ټولز به راواخلئ. ریسل ټولز مو چې راواخیسته، بیا به کنټرول پلس ووهئ، کنټرول پلس. دا هم چې کله ووهل، زه به راسم دا به چک مې داسې به راولم، او دا به هم څه کوم جیک. دا هم چې کله دلته جیک بالغه به تاسو څه وکړئ، دلته به دا راسئ انتخاب به کوئ، داسې به انتخاب کې داسې رایټ کلیک به نیولی، دا به څه کوئ، داسې به انتخابوئ. دا هم چې انتخاب کړه دومره، دا به ټول داسې څه کوئ، سلیکټ به ټول. دا هم چې سلیکټ کړه داسې په هغه باندې، بیا به تاسو سره دا چی سي، دا به داسې در سره راسي. مطلب تاسو کولی شئ چې انتخاب وکړئ په خپل زړه باندې. اوس دا که کاپي کوئ، کټ کوئ، موف کوئ، هر ځای نه یو ځای ته څه کولی شئ، بل ځای ته بوولی شئ. نو دا د آپشن دنده وه. نو بل همداسې موږ سره بل کمانډ په لیست ټولز کې، زه په کنټرول ماینس باندې چیک بیرته کوچنی کېږي، کولی شئ دا چیک کوچنی کړئ. زه راځم دا وینډو کنټرول پلس وهم چې یو هغه راسره غټ شي، دا دومره غټ کړه، دلته مې راوسته. بل آپشن د موږ سره رایټ کلیک چې پې وکړئ په ده باندې، دلته پولیګان ټول ده. پولیګان ټول څه کار کوي، دا تاسو ته سلیکټ کوي. کنټرول نیسه، که دغه ځای نه ونیسه، رایټ کلیک وکړه تر ده ځایه، بیا تر ده ځایه، مطلب دا کلیک کوه، کلیک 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 داسې کوه، دا به څه شي در سره داسې، مطلب هغه بل چې و هغه به تا پرېښودی نه سو، چې پرېږدې خو ته خلاص به و. اوس دا ګوره دا ټیک سو، دلته کې به سم په دقت سره کار کوي. اوس زه داسې تیز کار کوم چې ویډیو کې تاسو مطلب ویډیو اوږده نه شي، تاسو به داسې وکړئ، ډېر بیا په دقت سره کار به کوئ. چې کله هم چاته هغه ونیوله، کوم پروجیکټ مو ترې ونیول، بالغه ډېر په دقت سره دا به هغه کوئ، سلیکټ به پرې کوئ. سلیکټ مو وکړ، ولې ونه کړ؟ زه اوس راځم، زه خیر داسې غټ غټ سلیکټ کوم دومره، دا مې سلیکټ، دا به سلیکټ کړئ او همدومره ورته بس ده. سلیکټ مارک، بیا اوس کنټرول بک سپیس ووایئ چې بیرته درته هغسې، که چېرته تاسو سره داسې هغه شو، مطلب بک سپیس بک سپیس بک سپیس ووایئ، دا چې انتخاب کړئ همدومره، تاسو سره به دا چی سي، سلیکټ به سي در سره. اوس دا کنټرول زیډ کړئ، مطلب چې کله تاسو پښیمانه سوئ، هغه به تاسو په دې ډول تاسو سلیکټ کوئ. دا راځئ موو کړئ، دا ځینې کولی شئ دلته راولئ په دې ډول ډیزاین کې. هر رقم ډیزاین تاسو مثلا جوړولی شئ، خو دا خو زه د کمانډونه بیا چې کله هم ډیزاین کوم، هغه جدا خبره ده. کنټرول ډي کوم، بیرته له سلیکټ څخه کنټرول زیډ بیرته عادي حالت ته راولمه. نو دا د دې آپشن دنده وه. زه به کنټرول ډي، او بیا بل دلته موږ سره آپشن ده، هغه د پولیګان ټولز. دا څه شی ده، دا تاسو ته څه کوي، یو آبجیکټ هغه کوي رایټ کلیک، د پولیګان لیست ټول دا چې تاسو هغه کوي، داسې کلیک وکړئ، دا په آزاد هغه کې، مطلب دا داسې دغه ځای سره ځئ، مطلب ګوره زه دغلته سلیکټ کوم، دغه ځای سره دا خپله داسې هغه ځي، درته سلیکټ کوي، مطلب ډېر په کلک ځرې هغه هم سوې، مطلب دا څه کوي در سره، سپیس بټن وهئ، سپیس دغه ځای کې زه غلط سم غواړم چې داسې په دې څنګ کې راسم، خالي د څنګ کې راځئ، کلیک مه نیسئ چې تاسو وایئ کلیک، په دې څنګ کې راځئ، دا به څه کوي، تا ته کویک سلیکشن کوي، دا د کویک سلیکشن ورته ویل کېږي، دا به داسې سلیکټ کوي. همداسې داسې راځه، داسې وکړه، داسې ټول سلیکټ کړه، ته دومره ځای ماته چی که سلیکټ کړه، دا به چی که سلیکټ مارک انتخابوي یا انټر کړه،
انټر موسیقي دا به چی سي در سره سلیک باسي دومره ځای تا سره سلیک سه مطلب دا هم تا سره سلیک کوي خو سلیک به څه رقم وي سلیک به یي په هغه کې مطلب ته به بیخي ورته وایې نه چې هغه کلیک به پرې نه کوې انتخاب که خالي به داسې ورته تېرېږي دلته په دا پاس کې مارک یو کې داسې خالي به په دغه څنډه کې داسې یو ځای کې کلیک وکړه نور درته ځه دا شی نشته چې ته څه وکړې ته مطلب داسې راته ورساسې اوس دلته غواړم دغه زه اشتباه سم بیک سپیس ووهه بېرته داسې راسه داسې لاړ شه داسې تاسو کولی شئ چې داسې راسئ دا انتخاب کړئ داسې خالي پرې راځه داسې نور به څه کوي درته ډېر په ښکلی سلیکشن به کوي مطلب دا د سلیکشن ډولونه دي مختلفه سلیکشن ډولونه دي موږ سره چې هر یو تاسو کولی شئ دا یوز کوئ یا هم څه کوئ استفاده ترې وکئ دا به داسې راولي داسې داسې مو چې راوست در د ځایه بیا به انټر کوئ انټر مو چې کوئ کاپي کوئ کنټرول سی دلته پیدر هم ورکئ پیدر ورکئ زه ورکوم 10 پیدر ورکوم پیدر مې ورکړ خو سلیک مو چې کنټرول هغه نه وکړی بیا به راسئ مجبوره پیدر خیر اوس پسې مه ګرځئ کنټرول سی پیدر چې ورکوئ بیا دلته کنټرول وي دا موږ هماسې راغی خو هغه شاوخوا غیر څه سره نه لرې شو نو دا د ده آپشن دنده ده ډي سلیکټ سره کنټرول ډي سره بېرته سلیکټ نوځي نو دا د ده آپشن دنده ده بل موږ سره تاسو دغه پاس رایټ کلیک مو چې وکړم د ده شارکټونه ام دي که چېرته غواړئ ته بیا ام کلیک شیف ام کلیک یوه ته ځې او شیف ام کلیک بل ته ځې نو دا تېر ویډیو کې پاتې وو بل څه د باندې شارکټ یې ال ده خو ته چې شیف ال کلیک کړې یو ورځې شیف ال بل شیف ال بل شیف ال ته څه کوي دا به دلته راولي نو دا د ده آپشن دندې دي بل موږ سره دا دلته د باندې رایټ کلیک آبجیکټ سلیکشن ټول آبجیکټ سلیکشن ټول څه شی ده دا چې تاسو دلته راسئ کنټرول ډي کوئ مطلب ډي سلیکټ کې کوئ له ده تاسو د رایټ کلیک آبجیکټ سلیکشن ټول دا درته هغه کوي خو تاسو به دغه آبجیکټ داسې په دغه کې ریکټنګل کې داخل کړئ بیا به تاسو وکړئ دا به اوس لوډ کړئ تر هغو دا درته څه کړي مطلب دا خپله درته سلیکټ کوي خالي دغه په چارکونجه وینډو کې شامل کړه خپل آبجیکټ یې خپل عکس هر څه چې غواړې دا به درته لږ لوډ کوي دا به څه کوي درته تا ته به سلیکټ کړي نو دا خو لږ وخت نیسي یعنې ستاسو په کمپیوټر پورې اړه لري که کمپیوټر مو هغه وي قوي وي مطلب زر یې تاسو راغه کوي سلیکټ اوس ګوره دا چک راته سلیکټ یې کړه اوس دغه ځای کې ګوره دا چې موږ ته اضافه راوستی نو دا زه کنټرول پلس وهم دا راسره چې لږ زوم غوندې شي دا داسې کوم زوم کومه دلته ما داسې راوسته غواړم دغه ځای ترې لرې کړم دغه ځای دا بیا دلته موږ سره آپشن ده د چې په نامه باندې سبټریک فرام سلیکټ سبټریک فرام سلیکټ به راواخلي دغې نه به راواخلي داسې به هغه کې چې مطلب ماته دومره ځای هغه که سلیکټ څخه سبټریک کړه یا لرې کړه دا به تا ته چې سبټریک وینې لرې کړه که چېرته کوم ځای کم وي زیات وي ورته وایي چې دغه ځای غواړم اډ کړم دومره ځای بیا به څه کړي دلته به راسې دلته ورسره ده دا ګوره په اډ سلیکشن دا په ټولو کمانډو کې شته ته به راسې ورته دومره ځای ماته څه کړه ورسره اډ کړه دا انتخاب کړه دا به داسې لوډ در سره وکړي لوډ کوي در سره چې دا ستاسو په کمپیوټر پورې لري که کمپیوټر مو ښي ډېر به چټک در سره څه کوي دا اوس ګوره دا در سره سلیکټ شه او که چېرته دا ورته وایه دا انسرټ وذ سلیکشن ده دا هم داسې سلیکټ کوي هغه ساحت څه کوي در سره سلیکټ کې شامله وي چې کوم یو تا ورته ښودلی دا به څه کوي تاسو ته به سلیکټ کوي درته مطلب داسې خاص آپشن نه ده که یو اډ سلیکشن یو چې سبټریک سلیکشن دا مهمه ده کار یې دغه د نور کولی شي سلیکټ پرې وکړئ نور داسې سخته نه ده نو دننه زه په همدومره بس ده نور بله ویډیو کې مخ ته ځو له خیره نو په الله تعالی سپارم ښه وخت کې